خو چې راځي نو بیا راځي دا بچی بلا ولې تاسو مراد لري چې الته مرز اغشتي ابه پکار راځي الی الته خډیر امداد کوي خو الته زمګي او جدادونه ماخله ځکه تاسو دلته بچو سبقم بهونه ویل شي خو کور کې مونږ اوسېږي خو ګاډې نه ترني خلای سایلم تاسو نه خو سټانډرز هم اخله او تاسو چې کوم نه روزان تباګه برباد کې څنګه څنګه مزدوري کوي څنګه څنګه کارونه کوي هغه مونږ ته پته دی چې الته سوګي خو تاسو امریکا کې ډېر پیسې ګټي خدای په کومه طریقه ګټي نو ته پته ده نو پته حواله باندې سنجیدګی سره باګه د پدې باندې سوچ او فکر وکړه او دلته تاسو خپل رونه په خپل منځ کې دا خدای چې دا چا خزي دا خدای خدای نور خلکو خويند دي ده نو دا کرونه خويند په شان یو بس له وخت ته مې ورته لګرو بس ځان سره چې دا ډېر ماشتي مسلې به تاسو سره ته حل شي یو بل سره ډېر خپل مشه تاسو تاسو په منځ کې دا لکانو چې نکو ډېر رښتیو چې دي سره نو خپل ځامن مراواله خپل لونه مراواله خپل قزم مراواله تاسو بدلته یو زبردست لایب تاسو وګوره چې بیا تاسو لایب دلته سنتيږي تاسو ولا الګ دلته چې نه ولالته ګوره بیا دا غو ده په دماغ کې دومره دغه دومره فرق کی چې هغه بیا غو ده چې بیا پاتې کی جنه بدلته الګ ولالته ګوره بیا چې ته پاتې کی هغه ودونه بیا ډیر ناکام ودونه نو په دغه والا باندې هم تاسو خو سوچ او فکر وکړئ چې تاسو دا جون دلته کې خوشي ستاسو پښتونولي پاتې شي ستاسو پښتون پاتې شي ستاسو مذهب پاتې شي ستاسو کلچر پاتې شي زه